سلام به سراچه، خوش آمدین. مهمان امشب ما از ستاره های محبوب دنیای کرکت است، خندان، ملایم و خوش برخورد، قهرمان چندین بازی مهم در سطح منطقه و جهان، ملی پوش، افتخار نسل ورزشکاران و همه افغانستان. گلبدین نایب مهمان امشب برنامه ماست، بفرمایید. خیر. څنګه نه یاست؟ شکر تاسو ښه. اول سرګي خټولو ته سلامونه احترامه ټول لیدونکو ته، او د سراچې خاص مینوالو ته، او د لسمو دوستانو راغلي د ټول ته خپل احترامات وړاندې کوم. ډیره مننه، ډیر ښه راغلی. موږ د نایب صاحب لپاره یو چکچک کوو. څنګه یاست؟ چیرې یاست؟ بیخي نه یې همدلته یو خاص د سیم چیرته نه یو کله مقد وطن کې ژوند خطرې الحمدلله مینوالو سره څنګه یاست؟ ښه یو ولا کله کله تنګیم نه اوس غم ډېر زیات به تنګی نو ښه یو ورسره خوشحاله یو اکثر ډېره مینه راکوي بالکل چې هر چیرته یې او چې وګوري نو ډېر بعضې بعضې خو داسې حیران شي چې دا اوس دلته چی کوي هو باور نه شي چې دا باور نو خدای دې لري راته همدوی دعاګانې دي چې ته غلطه یې بالکل افغانستان کې ژوند کوئ که نه؟ هو الحمدلله کابل کې ژوند کوم دلته ځکه د ډېرو لپاره دا پوښتنه یې بیا وایي چې نه دوی خو بهر اوسي که دلته هو اکثر بعضې وخت یو نیم څه فکر کوي چې ولا دا خو به بیخي دا رقم ته یعنی دا خو هېڅ به ورسره خبرې نه کېږي خبرې به نه کېږي نو کله کله چې بیا دوی وګوري چې خبرې وکړي بیا وایي تاسو څومره ساده خلک یې وایي نو تا ته هم بیا خوند درکړي دا خبرې دې که نه ای هر سره سره یو پوښتنه یي خلکو سره پوښتنه یي فکر کوي چې دا والا لوبغاړي دې په سکرین باندې راځي په تلویزیون په پرده باندې همیشه او په غټ غټ ګرام میدانونو کې لوبه کوي فلانکي سره ګوري فلانکي سره ګوري دا خو ډېر مشکل به دوی خلکو سره لیدل نو بیا چې ورسره مخامخ شي چېرته هم په کرغه کې وګوري یا هم چېرته په کارتینو کې وګوري او چېرته هم بله ساحه کې ګوري بیا وایي چې دا دلته چیږي دا خو د خلکو پوښتنې اوس څه فکر کوي موږ به کومې پوښتنې دلته ولرو څنګه دې زړه یي ښه صحیح ده زه پوه شوم چې نه یې هغه یو ځل مې یو موټر کې واورېدل ښار کې تلم هغه وخت کې دغه د بورډ لږ زره کې لانجې راپورته شوې وې هغه ستاسو یو نقل قول کوه چې زه به ولسمشر ګورم او ټولې خبرې به ورته کوم ټول رښتیا خو ورته وایم بیا به ټول وویل چې تاسو د زور نه دی لیدلی یي بعضې بعضې زړه یي داسې یو یي راځي په بیا چې کله مخامخ شي بیا چی هم نه وي بیا ورته ګوري مقصودی صاحب ویل ممنون مقصودی هغه ویل چې دا ځوانان ډېر ښه دي چې مینه لري او دغه د ښودلو په چلې نه پوهېږي چې څنګه دا خپله مینه وښیي چې تا سره ډېره مینه لرم که نه وایي یو کس راغی مخامخ داسې را باندې بایسکل کې سپور و څنګه مې راغی چې اول ځان ته معلوم کړي چې دا هماغه سړی دی که نه دی وایي دا هغسې بېرته را تاسو سره ته ویل څنګه یې اوس به تاسو هم دغسې کېږي بس مقصودی صاحب یم خدای لري ښه راځئ چې د شخصي پوښتنو نه پیل کړو شخصي ژوند څنګه دی ښه ده الحمدلله بچیانو څنګه دي شکر ده دوه بچې لرئ درې ماشاءالله درې او دوه هلکان دي یوه نجلۍ ده ښه مشر زوی مې اته کلن کېږي په خیر او دوه دانې چې دي هغه دواړه څلور ورته رسېږي د دوی لپاره څه رقم راتلونکي ته دې فکر کړی دی راتلونکی هغه د پلار او د مور خو خواهش دی چې خپل بچیانو باندې تعلیم وکړي او بیا د بچیانو پورې ده چې هغوی خپل آینده څنګه ټاکي کوم فیلډ ته ځي نو انشاءالله کوشش کوم چې نو خواهش مې ډېر زیات ده زمانو نه نه خو لور نه مې زیات خواهش ده داسې دا ولې ځکه موږ داسې خپله زه چې څنګه کورنۍ کې راغټ شوی یم موږ په کوچان تا ته معلوم دي سره کم ته نو کوشش دا ده او هیله م کوم
او دا مې وارزو ده چې زه خپل لور نه ډاکټره جوړه کړم. ډاکټر او ډاکټران سی هغه کول وطن کې باید خپل ولس خدمت کې خلک خدمت کې. نو لکه موږ دا کورنۍ کور کې داسې څوک نشته چې هغه په دې تعلیمي سطح باندې یو موقف ته رسېدلی وي. نو موږ اکثر کاروبار زیات وي، موږ چې مهاجرت کې وو پاکستان کې، نو هغه سکول لسم هم سه پاس ول، دا ورته میټرک وایي چې میټرک پاس کی نو بس ډایرکټ دکان ته بیکار و بیغته بس کار ته دکان ته سي. او نو ما تعلیم یو دولس کله زحمت پکې کله بیا هغه نور سه ډایرکټ دکان ته لاړ سي. یو ورځ تر پلار ته مې ویل منو دې فایده چیز وه سار مې چکه شپږ بجې څلور بجې کور ته راځم، بیا زه سکول لسم خلاص یم دکان ته کښېنم، اوس نو دکان لري روانې شروع کړه. ستا خپل وړکتوب څنګه تیر شوی؟ موږ الحمدلله ښه وو، خپل ژوند هم پېښور کې وو هغه وخت کې، او ښه ژوند هم نهم پورې مې سبق ویلی هلته پاکستان اسکول کوم، نو ښه الحمدلله ښه ژوند هم یا هر نگاهنه ښه وو. سختي دې ډېرې نه درلیدلې؟ سختي مې اخره کې بیا وکتله پسته وړکتوب کې دې وهل نه دي خوړلي؟ وهل هم ډېر زیات خوړلي، دومره وهل خوړلي دي څه درته وایم. دا څه ښه څوک کوچاله کوچاله کس راښیا ولا هر یو به ویلو. نو داسې وهل هم نه دي خوړلي، خو هغه د کور ماحول هم دا رقم ته اوسي، فامیلي ټول یو ځای اوسېدلو. نو موږ یو مشر تر زوی ډېر ظالم وو، یو ځای اوسېدلو. مشر تر زوی مې هغه لږ ډېر سخت وو، کور کې به بیا امر به ده کاوه موږ باندې فلان کې اجکس دا کار وکړه چې هغه به م نه کوه، بیا به بلې ورته ویل چې دی ما ته سبا ته په بس کې، موږ به بس کې سکول ته تلو، دا ما ته را یاد کړه هلته دې وهلو ځای، بیا هلته به دی به دی به کېناسته بیا فلان کې راځه وای بیا بیا به نه کېږي. نو ښه وخت هم ښه اوس دکوم مخ ورته داسې نه دي کړي نه، اوس کله کله اکثر چې وګورم نو ورته یادوم نو بیا وخاندي وای نه دا خو تاسو لپاره و. خانواده افغانستان در مناطق غیر شهری حتی در شهری هم چند نسل با هم در یک خانواده زندگی میکنن، برادرها با هم تابعی که صاحب نواسه هم میشن در یک خانواده زندگی میکنن. شما هم فکر میکنن اونتو بوده زندگی تا؟ اوه ایمانگ هم داره کبده، من تقریبا شپک ترونه بکور که تقریبا اگه وقت پرسی ما یادیگی من بکور که تقریبا اگه ترزمن می خپل و فامیل می مونږ ورنه او کسان خپل دوه خو دوه درې خويندې او څلورنه او کسان مونږ هغه وخت کې ماشومان نو هر یو دا رقم دو تقریبا داسې پنځه درس نفره وو کور کې، او نو ډېر دی او ښه ماحول به وو، یو ښه فضا به وو هغه وخت اوس ما ته کله را یاد شي. سکول نه بسې راغلو نو چا به پیاله داسې کش کوله چې ما ته چای راکړه، چا به پیاله داسې کش ما ته چای راکړه، هغه ماحول دا رقم ته وو. نو بالکل ډېر داسې یو بیزي لایف، چا به چرګې ساتلې وې، چا به زرکان ساتلي ول، نو سنتي ژوند طبیعي او یو ښه ژوند و. نو اوس یې ارمان راځي چې کاش بیا هغه ډېر خوند ترې واخېست، ډېر خوند هم ترې اخېستې. خپل منځي هم ودونه سره کړي دي؟ نه تر زمانه دي کړي. معمولا داسې کېږي په افغانستان کې؟ او اکثر کېږي، اکثر دي ډېر دا رقم ته وي، خو ما زړه نه رښتیا درته وایم، لکه هغه کور ماحول هم داسې وو لکه هغه موږ تره لوراندې چې کومې وې، یعنې یو داسې هغه انډرسټینډینګ هم سره جوړ شوی و چې لکه خویندې ورونه یو کور کې سره وو. نو خو ځکه پلار او د مور خواهش هم ده، یاکر د پلار دا خواهش وي، د مور هم دا خواهش وي خپلو کې هغه وکړي، خو ما زړه وسې نه وده نه منل نه ومې نه منه. سو هم وې په کور کې؟ زه مشر یم کور کې د پلار لخوا نه، او بیا مې پلار مې د دویم ده، مشر بیا بل تر دی موږ تر. او ښه د وقفې وار دی، یوه لنډه دمه اخلو پس د دمې له موږ سره واوسئ، نایب صاحب زموږ مېلمه دی. بسیار خوش آمدین. نایب صاحب در 2011 اولین مسابقه رفته در مقابل کانادا تورنتو، اما ای که چطور شروع کردن
آمدن به دنیای کرکت چطور شروع شد، چقدر سال قبل از تمرین کرده بودید، شاید جایی شنیده باشین، حالی هم مشنویم. کرکت یعنی لسیم سیز چاف پلانوی سیزا باید فیل دی فیل تلار سما نما فکر هم نوز به کرکت رو زنده جوڑو واو دا گوره قهرمانی اصلا دسته نوز تلاسه کیگی نو دا ما از فکر کم نوز به کرکت کو ما او یا با دیسی افغانستان تر ازم امان پاکستان کم زن کو او بزنسی فکر دیم کو فکر می طول با بزنس کیو آلتا یعنی اگا تجارت فکانداری او دا خپل کار سی یا کورت یا نافکر اوڑل یعنی یا دسی غلط فکرم نو چیر دسی یعنی زب با افغانستان افغانستان مالی دلیم نو دا تیر جالب با دا گو بیخی خواه افغانستان خبر دام چیر افغانستان هم یا ملک ستگنه اوز در تسنگ کاری اوز الحمدلله خپل وطن ده اوز پدی پویز مونگ افغانان یو باید فخر رو کو آقا وقتی زکا مهاجرت زوند و آقا ذهنی داره کم جورجی چی نه ما فکر اوز پاکستانه هم زال تا اوز دلیم و التم زوند که دیر نور خلکم دسی گمان که اوستاس پاک لبان دی طول دا خو اکثر دی معلوم داره کم نومو چی هر شابرات نت مهاجره نو بیا روس نسی بودی پویز شو دادیر جالب ایچی آلت دتا قاقی ہوئی ایچی دغیزن را غلائی دت دتا ہوئی اغیزن را غلائی نو دیچی کلب کرکٹ فیلد را اطلا ما نو دسی اغسی سڑای وای زرازا یو شاوک دوی کا نو هارد بال کرکٹ می شروع کور سرا کم کلو کی ہو دا 2000 وو شپاگ وو کی 2015 کی نو سه شروع میکرد دو میاد شروع سوی پاکستان که وای ترایل دی اندر 17 مال پاکستان تا با سوگزی نو آقا وقت دوم کرکر توم نه آقا وقت تاج ملک جنرال سکیتری پا آقا وان بیس بانیو پا پاکستان کرکر کری سحمت زای دا حال خلکی وی نو چی راغلم دوی سر بیا وزای کابل تا دیر دیشی آقا وقت شروع وقت نول دی افغانستان نو هر سه تقریبا ترخم نه کابل ته یعنی سیاسي ولا ساته کې ورسې ته له سهاله را دره کم ته نه و اوس ما شاله 2 نیم 3 ساته کې راي رسي نو سراغ له فایل تراغ له ټرایل لم ورک نو ټول پښمار یو سالو 15 نفر ولا غو کې ځوانان د الکان سي کوم نو بیا نو 17 کې راغلم 17 کې بیا موږ لاړو ملیشیا ته لاړو ول ټول سفر دې مال ته نو دا داسې د سلسله شروع سو بیا وخت جرسی ته لاړم انګلند ته نیشنل ټیم سره لاند بزراته کې ډیر زر بیا نیشنل ټیم بزر لاړه ما بیا التا پرفارمنس سره سره لاند وکاله بارو وکاله می چا وخت نه کوله بیا لوبي د کولې په وکاله کې لوبي می کوله تمرین د کو تمرین می کاوه نو بیا غنه روست بیا بیرته 2011 کې څنګه تا کناډا سفر یاد ک دغه دغه نو غنه بیا راغلم سفر ته بیا دغه نه جالبه کې صدا چې موږ اس کیمپ سرلنکا کې کیمپ نو زه ډی هایډریټ سوی وم د ما تقریبا یو هفته ز په سپټال کې وم او یعنی دا چا د معلومات نه حتی ز د سټیج تر سره دلته وم شاید ز اوسوینه یاره مکه واده خبر یعنی دا یو حقیقت ده ستونزه څه و ڈی ہائیڈریٹ سا ہوئے ہوں میں الٹا گرمی ڈیرا جاتا ہوں منگ کابل نہ کابل کی ہوا یا خدا یعنی اس ہوا گورے گرمی دا خوب ماشاء اللہ ہوا ڈیرا خدا الٹا بیا ڈیرا گرمی ہیومینٹی ورتا ہوا الٹا کا خاپا ہو گرمی ڈیرا جاتا تھا نمون خو افغانان یو لاړو واول ورځ باندې منډې شروع کړې زور مو لگا نو الکان نو ډیر زیات خراب سول پکې نو ز بیا د ما ادوړه ګردې ډیهایډریشن ډیهایډریټ کیږي سړی نو هغه سوی وم نو زه بیا په ځان نه وم پوهېږي نو تقریبا یو هفته زه اته ورځې هسپتال کې وم یعنې هغه شاید دا نه اوسم زمونږ هغه د وخت منیجر و سی او شفیق تانیزی زمونږ منیجر و نو هغه ته ډېره بهتره معلومه ده حتی هغه دې پورې هم رسېدلی چې شاید دی ژوندی پاتې نه شي یعنې دا یو حقیقت ده نو بیا هغه نه وروسته زه په دې کناډا سفر کې وم نه بیا زه ایسته کړم ځکه دا خو هسپتال کې ده دا څنګه کناډا ته ولی نو خیر راغل سپتال ته دوی راغل و ماتم ورځ نو ټول مبارکیان راکړي شفیق ستنګزای راغې چپ کړم یو خبر خو زړل راته منیجر مو هغه زړه کې ډیر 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 دسه نازک ډیر زیات نازک ده نو چپ کړم یو خبر خو
یعنی هغه وخت ما ته احساس نه کېده. بیا وروسته چې کله هغه رپورټس ما وکتل ما واقعیت ته، نو ډاکټر ته ورغلو. ډاکټر ته وایي وایي دا څومره رستو کی. ډاکټر داسې ورته وکتل وایي دا که غواړي یو ورځ رست وکړي که دوه ورځې رست کوي دا کوي چې سبا نه یا دوه ورځې بعد خپل گیم شروع کړي. نو خاص جالب وایي دا سړی وایي اوس مرګ په حالات کې اوس بیا وایي منډو ته بیا آماده ده. نو ډاکټر ته وایي دا کولی شي دا اوس بالکل نورمل ده. نو هغه ډاکټر بیا ما ته منیجر ته ویلي وایي دا دومره لږ کې ده و دا رقم کیسز وایي په زرو کې یو کس بچ کېږي وایي هغه وایي دا ده. دا دا خو چکچک لري. بیا هغه نه وروسته بیا کینډا سفر تا یاد کړ. دا یې ما لومړی سفر و نیشنل ټیم سره. وروسته چې بیا زه بیرته ټیم ته راغلم همالته کینډا ټورنټو کې میچونه ول وخت کې لیګ میچونه ول ورلډ کپ ته کوالیفاینګ راوند چې 2015 ته موږ ورلډ کپ ته لاړو. هغه میچونه اوس هم دي، هغه اوس زمبابوې او د مخکې هالینډ او بنګلادیش سره چې موږ ول داسې لیګ میچونه ول. بد بختانه په هغه بیرته څنګه را په اول میچ کې په صفر اوړو. رښتیا په دا اورېدو باندې په دا بایلو باندې خبره یو ځکه خو تاسو پسې دا قسم راوتلی وه چې ویلی چې دا قصدي بایلي ده. چلو مونږ افغانان خوله لري اکثر چې کله وایي پوښتنې ډېرې کوي وایي تاسو ولې دا زیمبابوې سره وار وخت میچونه کوئ یا ولې آیرلینډ سره میچونه کوئ؟ ضعیف هم گیر کړي. ضعیف هم گیر کړي چې کله وګټو پرېږدي مړه وایي تاسو خو وایي همیشه دونه ګټي کمزوري کمزوري او چې کله را نه وګټي وایي دوی ته وګوره بیا هغه کې هم نه پرېږدي. دغه څه دا نو څنګه کوي؟ نو څنګه کوي؟ نو خو اصل نه مونږ ځکه د زیات د کرکټ دوی کرکټ ګوري ډېر په شوق سره خو په کرکټ باندې دومره هغه پوین دوی دومره نه لري. په دغه میچونه باید څه لپاره وي؟ دوی بنګلادیش سو یا زیمبابوې سو یا هارلینډ سو دا د مونږ حریفان دي. دا د مونږ د دې کرکټ دغه د اوس وخت حریفان دي ځکه باید دوی نه مونږ میچونه څومره مونږ ګټلی سو مونږ یې باید وګټو. وګټو اوس خو آسټرالیا مونږ سره میچ نه کوي، نه پاکستان مونږ سره میچ کوي او نه انډیا موږ سره میچ کوي. په دې نه دی نه کوي ځکه هغوی خپله ډېر بیزي شیډولز لري، هغوی ټاپ ټیمونه دي. نو که هغوی ته موږ ځان رسوو باید دا دومره ووهو چې دوی که سبا د افغانستان نوم اخلي دوی لس حریفي کړو ډېر وګټو باید ډېر باید وګټو. تر او اوس ماشاءالله افغانستان په هغه فهرست کې نه ده چې خلک فکر کوي اوس الحمدلله. یعنی ډېر ټیمونه موږ نه سترګه کوي چې ولا افغانستان کولی شي ځکه په نوي ټیمونو کې واحد افغانستان ټیم داسې دغه ټول ټیمونه ورته غاښ په ګوته دي نه والا دا ټیم داسې هر څه کولی شي. په ټیم باندې غږیږو، نږدې ملګري به دې وپوښتل چې څوک دي در سره، اما د وقفې وار دی. د هپی ماسیف انرژي درینک مننه کوم چې زموږ د خپرونې ملاتړ کوي. هپی ماسیف انرژي درینک، انرژي برای تغییر، حتما استفاده کنین و لذت ببرین. تاسو انرژي اخلی که چای؟ زه با چای واخلم. مهربانی، چای ستاسو خدمت کده کولی شو گرمی هم درته کو. وقفه لرو پس وقفه رسر پاتسه. سلام مجدد، بسیار خوش آمدین. ادامه برنامه سر بچه هست، نایب سپ میمان ماست. سوالات گرفتیم از تالار از حاضرین در این برنامه بود. 4-5 سوال داریم، اینا رو مطرح میکنم، بعضی شاید هم جواب شده باشه، حالا بازم از نایب صاحب بشنویم. یک سوال که از ما پرسیدی بود که در وقت میدان بازی میباشین کمی پریشان به نظر میرسین، معنی است که چنگ چل در بانده؟ اکثر خلق بختانه که وید تک دیر دیسی سیریس کاره. او ما اکسونه کتل هلتا اکسونه که دست وید تو بایدیر غسلناک کاره او بیا چې کوم خبرې کوي نو دا تا ول دا رقم اوس دغه اوس ګورو دې باور نه راځي هغه کس ته یا اکثر په لو کې دې سي سي فوکس هغه تا ټول بک گراوند کې نو زکه تا فکر بل خواته نه نو بیا مونږ بیا جالب دار سه مونږ الکان ډیر فنی دي ټول مونږ ډیر مونږ او ډیر دې سي ټوکی کوي ډیر ټوکی میدان کې کلاس سره ډیر تنګ بیا یو بل باندې یو بل سره ټوکی کوي مونږ نمیخي په یو بل هغه نه وای نه وای دا دې کې شهزاد ډیر فنی ده مونږ سره
هغه بیا دا ټول گراوند ماحول یې جوړ کړی هغه بیا دا نور بیټسمنان چې کوم یې هغه هم تنګ کړي نو یو دوه ټوکې خو وکړه ماشي دا د ټیم راز دی اصلا ست ډیر ډیر داسې شیان دي چې هغه ځکه سی که زه ووایم شروع سم نه کېدای ډېر وخت ونیسي د موږ دغه د ټیم د کامیابي راز هم په دې کې و چې موږ ټول سره یو بل بیک اپ وو یعنی یو موټی وو سره هغه یو اتفاق او اتحاد هم په منځ کې وو په یو کس باندې بدل شوی په یو کس باندې چې یو کس پس یو بس یې غږ وکړو بس هماغه مخکې به موږ ورپسې وو دا به م فکر نه کوو چې څه به کېږي نو هر سړی کوشش کاوه چې زه یو څه وکړم د ټیم لپاره نو علت یې هم داده چې نن افغانستان ټیم ماشاءالله په دنیا کې په ټاپ 10 کې ده اوکې دا ټول ګران دي په ټولو باندې ډېر محبوب دي دا ټول ټیم دا ټوله ډله او نور ټیمونه هم همداسې یو بله پوښتنه دا وه دلته د زموږ د یارانو چې شته دي پرته له کرکټه کوم بلې لوبې سره مینه لرئ دس خاص نو درم خو یو کال تیر کال او کابل کال بسکوشي و په افغانستان هغه کې ها ها هغه کې ولاړ یو هغه کې نه هغه کې یو کس ګلبدین نومیده نو کله کومه په زنګونه وای ولاړ بسکوشي د شروع کړه نو هغه ته کس نه په کوم ټیم سره خوډه قوی کسو هغه هم قوی هغه هم کوي نو مرته مزړه مزړه په کور کې هم ما چیرته زه آسان زغلا وایسم نو دغه خاص علاقه نه درم هغه سره خو فوتبال سره کله کله مجیب او دالکان مجیب ځان سره بیا فوتبال ګرځي هغه ډیر شوقی ده بیا هغه سره اکثر لوبه فوتبال کوم سره نو اولی بال سره کوم اولی بال هم کوي اولی بال کوم ما سره اولی بال کوي راځي ګټم دې صحیح ډیر ښه ده بل پوښتنه دا و کڅام دا بیا وایم کله چې تاسو وی څنګه مو کرکټ ته مخه کړس دا مخکې وویلې د کرکټ سره مینه د طبيعي پیدا ستونه ک چا تشویق کړی ورته مخکې مرګر پښتنه وغم بل وکړه چې ته په دې نوې پوهه افغانستان کې اوس افغانستان کې افغانستان کوم هیواد ستا هغه مقصد د ما دا و چې کوم مخکې سمون ما شوم ما سکول وخت کې سیوم نو او پاکستان کې چې چا ځوان کو سم چې افغانان برونال ته ځوان کوي نو تبه ته هغه کرکټ ته مخه کوي ځکه هلته بل سپورټس نشته سواله کرکټ نه سټریټس کې کرکټ سکول کې کرکټ یعنی او ټینس بال زیات هلته ډېر زیات اوس هم چې څومره افغانان ټول ټینس کرکټ کوي او کوم خلک په فرض مثال په ایران کې چا ځوان کړی افغانانو هغه به یا فوټبال یا والیبال شوقیان او بالکل ځکه هلته کرکټ نشته ما مقصد خبر نه دا و چې زه په کوم وخت کې زه ماشوم ما به دې نوم خبر چې زه څوک یم زکه لاسې دې نه پوي سمه چې زه د دې خاورم موږ نه بي بي دي خدای وبخي زه په اخره کې غسره ډېر پدې بیا به غدا خپل دې خپل کیسې کولې چې موږ په یو ځل لاړو په کېدګي به مې رمي به وي زکه دې روان زه افغانم نو زه په دې اوس ډېر فخر کوم چې ما ماشومان دلته دي ما فامیل دلته ده د ما زوی اوس په افغاني ټولنه کې دلته ځوان کوي سبق وایي پښتو وایي دری وایي نو دا مال پر ډېر فخر فخر ده افغانستان در باندې ګران دی واحد خپل فامیل نه موږ ډېر زیات پاکستان کې ځوان کوي مهاجرت ځوان کوي یعنی کم نه کم موږ چې حساب کوم ډېر فغټ فامیل ده یوازې زغه فامیل نه زه په افغانستان کې ځوان کوم واو واو نو دا خوان کی زمو لپاره تاسو مینا وای او کا ناپولی ورته وای سلامات یو بل پوښتنه بالین کې بیٹنګ چا وکړه دلته یو مګر یو اوس وخت کې چیرمین صاحب خدای دې لري اوس نا جوړم د الله د صحت ورکې شهزاده مسعود زمونږ وخت چیرمینو نو کله وسه هغه په مونږ په دې چمن وزری سره څنګه ته وړکې اکیډمي اولمپیک راکړې و په هغه وخت کې ډېر مشکلات او حالات کې هم کرکټ سره مونږ هغه وخت کې نو بیا به دای ناست وزیر صاحب نو ته وسه سوګر غلند و پښتون او کلاسي بچای چې نه زه ورته سي وزیر صاحب بال راونډر ما دا ورته ویل خو ویل وندرې وندرې یعنی چې هم نه نو ته چې
دا الراوندر توپ د سیده سیغه دا لیون توپ نکیږي هو لیون توپ نکیږي ام بولینګ ام بیټینګ نو ادوارو سره شاک ته خو په وخت سره زیات شاک مثلا بیټینګ سره ده نو ځکه دا الراوندر ځان جوړول دا ډیر ډیر کرکټ کې ډیر ټف جاب ده دا دومره سخت جاب ده بیټسمین یې زه صحیح ده بیټنګ به کوي ولاړ وی بالنګ بالر یې زه یو شپږ بالا وکي اوبه درېږي نو الراونډر دا ده داسې نه ته یا بیټسمین یا بالر ته باید ښه فیلډر هم ورسره ته باید 100% په فیلډ کې هم ورکې نو بیا ته کولی شې چې یو الراونډر جوړ شي موږ دومره قسمت چې دسې موږ په هغه فیرس کې راسو خو خپل کوشش کوو خپل زحمت کوو چې هغه د الراونډر صحیح پور ادا کړو بالکل بالکل نو د نورو ټیمونو د نورو ستورو د نورو لوبغاړو د کوم یو نه مو کله کله په میدان کې ویره پیدا شي بالنګ بیټنګ نه او اکثر د سی ویره نه وي خو هغه پریشر وي یو قسم پریشر سی وي چې هغه زیات استرالیا ټیم سره اکثر وي نو او نور ټیمونه دار شروع وخت کې به اوس دومره نسته اوس هغه عادي حالاتو کې اوس عادي دا پریشر وي بیسیکل هغه 15 لس سوره ګراؤنډ کې اوس هغه پریشر بیا ختم شي بیا نورمل شي هغه لوبه نورمل شي خو پیل لږ سخت وي لږ سخت او د نورو دغه نړیوالو ټیمونو کوم خاصیتونه مو خوښیږي چې غواړی چې افغانان هم ولري یو خاصیت چې دې نورو ټیمونو کې سیده هغه یو شاید هغه ډېر ډسپلین دي ډسپلین ډېر ویل ډسپلین دي چې هغوی ډوډۍ هغه رقم ته داسې څنګه یو سپورټسمین یا پروفیشنل لایف کې تا ته پکار وي او د هغوی هغه هارډ ورک هغه رقم ته وي چې هغوی څومره محنت کوي په خپل فیلډ کې نور ټیلنټ وایز موږ الحمدلله په هر بخش کې په نړۍ کې ښیو بس خبره صرف د محنت ده د خواري ده زحمت ده نو لنډ مثال به زرته راشد خان درکم راشد راغی ټیم ته ځای جوړ کړ نو اوس راشد هر څه کوي هغه په محنت باندې کوي او بالکل نو دا راشد سینن ته هر سړی په خلو دا هغه په صرف په دې لاره دار سیغه شاله ډیر زیات محنت ده او دا یو د لوبغاړو د راتلونکو نسلونو لپاره او بلکې د وستنی ځوانانو لپاره یو ښه مثال ده حتی د موږ لپاره یو ښه مثال ده همداسې او حتی زه دې پرې ویل دومره ما یادېږي چې دی 2018 نه ما څومره دی سما کتلی او دی ویلې 2018 نه وایي را دې خوا د تروس پره وایي ما وریجې نه دي خوړلې د خپل د باډي لپاره د لوبې لپاره خپل سلو باغ لپاره واه دته وی ریاضت اوکی نوبت وقفه است پس از یک وقفه کوتاه ادامه میتیم سوالاتی که باقی مانده با نایب سر مطرح میکنین حتما با ما باشین ما در برنامه سراچه میزبانتان هستیم بودین نایب مهمان ما و برنامه سراچه ادامه داره نوبت عکس هاست چند تا عکس همکارم انتخاب کردن میبینیم و تبصره میکنیم یو څه عکسونه انتخاب کړی دي زموږ همکارانو هغه به وګورو په نوبت به باندې خبرې وکړو تر اوسه پورې هلته زه اوته ښکاري وو دغه اوس به زموږ استاسې عکسونه راولي البته ستاسو او هر عکس چې ونو د هغه په هکله باندې به هغه څه وایي چې زړه دې وایي لومړی عکس وا دا کوم څه وکړي دې اکشن نه غوړې تنګ څه وایم ته راځه یو وری اوس یار سره مې ودا اکشن وکړه سرک منځ کې مې مدري ودا وکړه خدا خو ته وای کنه چې ارنولد ډیر خوږیږي ارنولد مال بد کړی اوس نه دا اوس خپل ارنولد یاره دا په 2013 کې یو میچ کې ما وکړه په امنګ افغانستان پریمیر لیګ نو یو رګه وخت کې موږ سیو شفیکستان ځای نو پاس نو سما اکشن وکم ما زه نو اوس دا کوم شی به یعنی دا موږ خپل منځ کې لیګ وچ نه ول شارجه کې نو بیا چې زه مش خلاص راوته له ما ته وای وای دا اکشن ډیر سره خوند کوي وای دا وای کیری اون کا ځان سره وای دا ځان ته یو آیکون هغه جوړ کا مال سره پریم دا وای نو تاسو سره خوند کوي کنه وای افریدی لري راشد لري نبی لري ټول اړ یو خپل اکشن کوي
تاله پر وای داخره ما زه سعید تر زه ور زنه اوس خو د کالینو کې واه وخت تاسو سره خوان کوي بیخي سم خبره کړې ده تاسو سره عکس بعدي اها دا کله راشد کپتان سره 2019 نو روسته بیا ما ورته مبارکي ورکړه دا عکس ما په ټوټر باندې خپور کړ اها څه خاطره ست ده دغه وخت ډیره ښه یادونه ست یادونه دا خوازه په ډیر د خوشحالي فضا کې دا کار وسه او یو ډیر ښه طریقې سره وسه او راشد اکسپټ کړ تاسو ډیر زیات خوشاله وئ زه مرته خوشاله ځوان ده او یو ښه فکر یو ښه خدي فکر خاوند ده د کرکټ لپاره کې د ځوانانو لپاره نو زه په دې ډیر زیات خوشاله عمرته ځکه دا یو اصل سوک بزی سوک برازي لکه یو شاید چا دی چا میراث کې نه وي او بالکل نو دا یو ښه فرصت و راشد لپاره نو زه ډیر خوشاله یم بیا مرته ټوټه مو بالکل بالکل خب عکس بعدی رو میبینیم او دا کوم ځای دا ما ته کاری چې بامیانی مرګ کشتی بامیانو کې سلام نه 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 زه ډیره به کنه غواړم دا لاس انجلس لاس انجلس دی امریکا 20 دینه خبر وایي چې دا اکثر ته خسته ستا پام نه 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 پام نه دا موبایل مور کومه تصویران نه خلاص کوم یو خپه کې راغی ما فکر نو موبایل ور سره دا د دوستانو ل خدای دې لري ډیر ډیر زحمت او ډیر مل مپانه نه کړی و کم کال کې ورغلې دا 2020 کې ها او دا یو کال مخکې نو بیا چکر لپاره هتا کالیفورنیا نه مونږ بیا بیرو راولو لاس انجلس ته بیا کشتیم پرایوټ خپل کشتی و ها ها ښه خوند د پرخستی یاد نه سي سيار چرتي خو دې خوشاله لري امين او بالکل زمو سره هم دحمه تور سي عکس بعدی رو میبینیم واه دی عکس کوسی چې نه ښکاري چې زه پیوې یا دې کې کوم ځای دا انګلند سره میچ و مانچستر او ماخه مانچستر او ښه او نه په کوم یو مې اوټ کړه یو کچې شه خو نه هغه وخت چې درته ټول ګراوند کې نه چک چک سي شپلا کو نه سي او غاګ پورته سي هغه وخت بیا هم دا اکټو کې ورته او لا اکثر بیا دې بل کم اوازونه کې باقی راځي او کنه د سړي چې کړه کوم یو بل مرګري راځي وکړه ته وایي نور مخه ځکه بس د سیده او لا کمرې لاندې اصل کمرې در باندې ټول راغلي اکثر د دوستان دی راشي ټیکټ هم نه واخلي میچ تم راشي میچ لیدو تم راشي تشویق لپاره بیا سره په خبرې وکړي خبرې وکړي ګراوند کې چې ورته کور وسړی ته دا رقم بیا مخ وړي او ترخ ته په قاری کې دا چاته د رقم د خبرې کې د مخامخ کوڅه سوې او اکثر کله کله ډیر نه کم ډیر کم کنځا خو بده نه کړی نه کنځا څنګه کې هغه ور کې بیا کله کنځا وکړه ور کې عکس باندې واو عجب دی شهزاد څه وایې به چاکلیټ بوای موږ د چاکلیټ بوای چاکلیټ بوای یو راځي وویل دا میچ ما خیال د ساوث افریقا سره او په انډیا کې په ممبئی کې دې میچ ډېر جالب کیسه ده موږ دې میچ کې موږ باندې افریقا تقریبا 200 سورن زره باندې وکړ او یا میچ 200 شلو که 200 سورن زره باندې وکړ نو هغه وخت کې افریقا بلوران تیز ول ډیر زیات تیز ول نو دا بیټنګ ته لاړ نو ډېر ښه بیټنګ یې وکړه تقریبا 15 اورو کې د سلویخ رنګ اوټ سره راغی نو موږ سره هغه وخت کې شفیق الله شفکو نو هغه ګلبزونه د تبیر ته کوټي او تاک ته ورول کنه لاندې سیدا د سامان را کته کی بیا خولي کیږي بیا بدلی ګراوند کې نو هغه لاندې ول نو دوی ته ورول کنه نو هغه شفیق ورته وایي کنه سې شزاده کوم بیټنګ دی وکړه آفرین والا سم وای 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 سټډیم کې وای دوم مچاو کا دا هغه خبره په سلامان وای ها نو شزاد اوس دا پیډونه باسې کنه نو شفیق ورته مولا یو ټاپه وړ ډیر خ نو شزاد ورته وای شفیق یو خبره تا وای څه
وای لبانه نخو دارن نخکاره کردم لبانه نخو دارن نخکاره داو چی زم ما خلو داره شادو نوای ما تو تو کرپی هدی که بس بخپایی نشته زاد خودی منگ دی افغانستان پا یعنی پا آغا کسانو که داشتی داغا کرکت دی زیتا رسیده دا سوالای دا دیر محبوب او شهزاد زان تا زایده پا کرکت دی او دا با تاریخ هم لیکی بی هم داشتی دا او اگر دیر لاسترالانی پا افغانستان نه یوازی پا افغانستان بلکه انترنشنل کرکت بانی اگر یو ریکاردز لری ریکاردون لری نو دا اللہ دیو کشتای فیٹ سی بیر ترازی دیر خواه تبصرا اکسی با دیر میبینیم آها دا کوم کوم برسمیل انگلند سره دا میچ ما خلا او ما خامه خ بال راو ما کیچ هغه و نه ویو کو پسو باندې اورس ما خلا برستو او برستو هغه هغه شی بیت نزدې کې اصلي زایته غټلو ته اخري اخري زایونه ده هغه څرقم بي هغه ویل شي نورم دیدی کی گیب که نورم گرنگی نا چی کلا پدی بانی پویی گو چی اوس میچ گتل دراوان دا بیاد شروع که با دیر احساساتی و الکانا با لگ پویل نرامندی کده بیاوی پی وگا که چی غیبه ویلی بیراغ بور سر و میلی بیراغ بو دا غاڑا کی راو آچا و یا با لاز کی نیولی و ها شروع وقتنو که دیر احساساتیان و دیر احساس جرم دیکی لگا؟ او دیر یعنی زړه خوره معمول وا وخت کې مونږ ته ځکه ډېر احساساتي وو ځکه چې مونږ باندې غوښتل چې مونږ میچ بایلو یل دا نه و چې مونږ باید میچ مونږ همیشه هیوادوال ته فکر کیو چې دلته به هیوادوال څه فکر کوي دوی هم ناستي تلویزیون ته ناستي میچونه ګوري میلیون میلیون کسان میلیون کسان نو ډېر زیات به مونږ سره د خپل هیوادوالو فکر به و نو هر لوبغاړي به دا فکر کاوه چې نه والا باید دا میچ وګټو بیا وسه میچ مونږ په ګټې پکې وو ټوله به رامنډه کړه هغه د بونډری لاین ته به کېناستل او میچ بس ختم د دې به ټول را منډه کړه چا بس خلو به کړه په وګه باندې که اوس دغه معمول ډېر داسې هغه نرم سوی ده په ټیم ماحول ډېر هغه سوی ده نو اوس میچ کله موږ ګټو یا پوهېږو چې دا میچ ګټو بیا دومره هغه خوشحاله یو ځکه اوس هر یو میچ یو هدف لپاره کېږي اوس دغه لیګ میچونه دي 500 ورځې کوم دي دا د 2023 ورلد کپ لپاره نړیوال جام لپاره په لاره اچول شوي کوم د سی سی پروګرامونو کې دي نو دا هر یو میچ سره موږ ته 10 پوینټ راځي ګټلو سره نو دا باید موږ اوس سیریز خو نه باید میچونه دوه یا درې هر سیریز کې سړی وګټي نو هغه ته تر رسېدای شي نو اوس دومره هغه موږ په ښه ټیبل باندې یو په پوینټس کې اوکې نو دومره نه خوب شروع کې به ډېر زیات احساساتي او اکثر بچا زړل یعنی احساس خپل هغه به نسو کنټرول وای هلته په جرسی کې سیکل ما اول سفر 2003 کې هغه سفر ډېر د سی سفر اوس یعنی زنه سم یاد ولاغه باندې ډاکومنټري م جوړه شوی ده نو دا یې پکې ځوند دا او خب نوبت وقفه است در قسمت پایانی برنامه خاطریم پس از یک وقفه کوتاه با ما باشیم سلام و قسمت پایانی برنامه بسیار خوش آمدین برنامه سراچه هست به خاطر قهرمان شدن به چه چیز نیاز است؟ این سوال جوابات زیاد داره تجربه انسانهای زیادی که در دنیای خودشان در دنیای تجارب خودشان قهرمان شدن نایب ما چی میگه در این مورد؟ دیر خب پختانه ده دا قهرمان لفظ یا چا تا ورکول دا دیسی نده سی سوک پا چا احسان کهی دیشا دا دیر اخواری دیر زامت دیر تکلیفو ندی نو دا لفظ سوک چا تا ورکی او سوکس دا لفظ چا تا کاریگی باید دیر افتخارو کی او دا لفظ ساتل هم دیر یو غټه چینه واری باید دی لفظ سمره سی درناوی وسی او سمره سی دی لفظ سر احتیاط وسی پراتلون که زون که نو دا با دیر زکر منگ اکثر منگ تخل کهرمانان لکب را که یا ویستاسو میلی کهرمانانی تاسو اتلان یه
بیا چې موږ لکان فکر کوو چې موږ دومره څه نه دي کړي تر اوسه پورې چې دا افغانان دا موږ د افغانانو لوی زړه ده چې دا دوی مینه ده چې موږ ته راکړې نو دا لفظ که موږ اوس خپل لوبغاړو ته کاروو نو دې لفظ شاته ډېره زیاته خواري پرته ده هم تکلیف هم تکلیف ده هم مسؤلیت ده ځکه دا کرکټ چې نن په افغانستان کې شتون لري دا په دا موږ ته چا په خیرات کې نه دی راکړی همداسې ده د دې زحمتونو بدل دی دا نه موږ د موږ سره نه موږ سره دولت همکاري پکې کړې ده د وخت دولت چې کوم و ځکه هغه وخت کې موږ نه به د چارواکو منډې ویلې هو موږ ته به چا جای نه راکوو په افغانستان انتخاباتو وخت کې څنګه و هغه ته خو بیا سړی خپل خپل ځاني لپاره خپل ګټې لپاره کاراو نو اس هغه لاپ کې خو زه نه وم شروع کې وختونه زه خو بیا وروسته بیا ما وکتل ما واقعیت ده نو دا نوروز او رئیس او تاج ملوک دی الاداد نوری دا خلکو بس کیسې اوس کوي یعنی واقعیت ته ډېر سخت نو دا دی غوی هغه سمره اوس هغه وخت کې دوی تکلیفات تیر کړل او نن دغه لوبغاړي په دې حالاتو کې چې تاسو ګوري دنیا لیګونو ته ځي یعنی ښه ژوند چختنان دي دا داسې په اسانه نه دي راغلي موږ ته بس ده کور کې درته د یو اتل په سترګه ګوري که نه هغې کښېنه هلکه دغسې وي پلرونه ډېر عجیبه نه دي بیا پښتنو کې نه موږ په ټو ځکه موږ هغه د موږ نه وموندې ما بلکې ټوله د موږ افغانانو ما د کور ماحول دا رقم ته ده هغه د کلي ژوند او د کور او د جومات باید هلته مشر شي که ته څومره هم غټ سړی او مشر وي باید ته ورته تابع اوسېږې ته احترام وکړې نو دا یو معمول ده ښي هغه احترام کوي خو دا رقم ته هم نه وي تا خبره پورې اکثر کله کوي چې یادم اوسې کوو داسې ده د افغانستان وضعیت دغسې دی زموږ د افغانانو هغه ټولنه دا رقم ته ده چې هغه کې نه کېږي چې ته ځان څومره هم غټ احساس وکړې نه کېږي بیا یو نیم غږ در باندې کښېنه مڼه ښه زه یو پوښتنه د افغانستان د کرکټ په ټوله کې په افغانستان کې د کرکټ په هکله لرم څنګه راتلونکی ورته فکر کوئ تاسو راتلونکی انشاءالله ډېر ښه ده د افغانستان د کرکټ راتلونکی ځکه کرکټ یو ډېر ښه خواته روان ده ښه ځکه ډېر داسې ځوانان را روان دي کرکټ کې او د کرکټ پرمختګ لپاره ډېر کارونه روان دي نو انشاءالله دومره دا سفر چې موږ په دومره کم وخت کې وایي هغه ورځ لرې نه ده چې افغانستان به د نړیوال کپ چښتن شي په خیر سره او ډېره لنډه که همدغسې اتل پاتې سي او همدغسې دوام وکړي خدای دې ډېر عمر درکړي درته او یو کرنۍ وو اتیا کرنۍ کې به څه رقم احساس لرې سپین ګیری اتل بیا موږ اکثره چې کېږه تا خبر چې سپین ګیرو چې څه فکر کوو دا موږ دوستان چې کله سره غوسې ګس و فلان کوي بیا به څه ښه و بیا به څه کیسې وایي ښه څه جمع به ورسره کوو نو منګل صاحب همیشه کله کله وایي سپین ګیري سو که نه اوس وایي سپین ګیري سو والا سپین ګیري سو نو ستا وي نو خدای دې پاک دې موږ ته نور هم د وطن خدمت توفیق راکړي او الله دې وکړي که اوس په کرکټ په میدانونو کې یو او خدای که عمر و ژوند و ان شاء الله بیا به نور په دې وطن په خدمت کې لګیا ډیره مننه ډیر تشکر زما پوښتنې خلاص شولې او خپرونې وخت هم پای ته رسېدلی دی موږ ټول تاسو سره مینه لرو سلامت ډیر تشکر ډیر ښه راغلی خوشحاله اوسېږي د دوستانو نه هم ډیره مننه کوم چې دلته راغلل او دا دوی خپل دا وخت قیمتي وخت ما ته راکړه او د تلویزیون په پرده باندې څومره افغانان ورونه موږ ګوري ټولو ته یو خبر به زه کوم باید خدمت وکړو وطن ته زړه تنګ نه کړو هر کوم حالات به راځي ژوند کې نو انشاءالله چې موږ تاسو دې حالاتو سره فایټ نه کړو صحیح ده حالات هر کوم ته دي نو انشاءالله وطن به موږ تاسو جوړوو هغه ورځ لرې نه ده چې دې وطن کې اوس هم الحمدلله ډېره خوشحالي ده باید هغه خلک هم راشي چې کوم خفه دي بالکل بالکل همدا یو ثانیه کې سیاست سره د دونه شوق دی که دونه یاره ډېر بدې مې راځي سیاست مې ډېر بدې راځي بسیار تشکر دوست عزیز نایب مهمان ما بود در برنامه سراچه از شما هم تشکری میکنم تا هفته بعد اجازه میخواهیم خداوند یار نگهدار همه تان